合うかうん。な。はあ。それでジナクチョイワジナイホノダチワダ。チョムラジナカイリティパはあ、クパラネイまネ。しゃらましゃら。ما شاء الله ああ。عليك مغري ودخل وقتل بريك دما وا روساي ده بريك ده قسم شرم ده وكي روساي ده طب اي بي جانم غاتا شان ما زينا بيجو نعمل ما ده روسيا نسرا سوية ما ده اوكي اوكي وان اند دان انا نظر دي ده ويل سنايب اوكي تم را جنا تا جنا کو پس خدا غ سړی ګرځي چې چا جنای نه لیدلی ما خلق عبد الله زه خو ته تنگ شوم ایمان یو نیم سړی لا میسج هم نه کوم خاصه لا ها یو دوا چې پکې لاړ شي شکر وباسم چې خره چې دې دې لاړه په خبرو کړه دې په اخره کې چې جافله وای جافله ناشتا ما جاپلا چې جاپلا څوک راشي کنه به زه تاته ووایم چې د ټولو دی لاس خلاص زه چا پسې ما یو دا ما کې دا شعر چې زه چا پسې لایب نه شیر کوم نه چاته وایم چې راشه مالا گیم مونږه الله سره تا ناستې پویش پی داز ما پوخ پوری شان دے تر وسا پوری اوس پتہ ما تا گورا یو پنشمنٹ کے گورا ما دا ڈبل لیڈ در کڑے سا یو پنشمنٹ تے پہلا ڈبل پنشمنٹ دا ڈبل دے دینا پی جانا چپ گاڑی پہاڑن لاس کے دے یو منٹ کنگے راکے دیر سی کتا سا دوالا کا سکور ہوشی آدھی زنے جی مجھے زدی نیم جی موار خا صحیح شو کنا صحیح شو کنا گاڑی پہاڑن بند لاس کے دے یو منٹ دپارا یو شو تیر نہ ہواو باسا دویم شو دو بوتل یو په سره واړه وا دا به ته څنګه اته سی بیناړې دسی بیاړې او زه هم ته دسی اړو ما ما ها سره مې ګاډي دا نشته کېدې دا ګاډي دا هرن خو دا ارن والی هوا مې ته خدای نیک بختي دا زما جانان د ټوله زندګۍ زما دا د دې باندې چلا ظلم کو نو جانان دا هرن مونږ اورېدل غواړو کنه چې دا څنګه جانان دې اسان دې دا وګوره کپنې کرا ته څوکم نشته کله ګای چبل دا دا ګور ای څوکم را سنشت خالی کپنی د غټه کپنی د زپکی ولاړم دا نو بس دا هر باندې ګوت کی د کنا نه نه رن باندې ولې ګوتا کی دا زما یار دې چې ته خپ کوم دا نه څو پرشمنټه دی دا چینج کړه ته لری کا سکوټ ته داران نار غل لری کا ډبل ټیک کوو زر غټو هران شو ګاډي ګاډي د هوا نټیرو بس د ګاډي د هوا نټیرو بس هوا بس دریم دریم پنشمنٹ دا دے چھو دو بوتل یوبرا والا پسارے واڑو گاڑے سٹارٹ کا خاصا صحیح شو ارن میں تلر کو گاڑے سٹارٹ کا صحیح شو اور پریورس بانے گاڑے وہ چلاوا پریورس بانے چلاوا چلاو ہاں ہم مارے کد دی گاڑی نا کلا را شکو رو دیسا سو سنو ولی سنگا سڑے مورو پلاس دریم تسنگ ریوری چیزا ہو گو رما گاڑی خبره به ماته نه کوي دا ما ودرو بس و می درو به چې راو صحیح شو گاڑی نه کوشش کوم نه گاڑی نه کوشش گاڑی نه کوشش صحیح شو سیٹ اپ ساته به وکړه صحیح شو گاڑی نه وړم یو دا گاڑی ټیر نه هزا گاڑی نه کوزی گم سیٹ اپ د تا کوم خو به کا وشی بس دا ته وې صحیح نه کنا ماته له دری چوایسز درکو اوه شکیله ماته له دری چوایسز درکلو ماته ته وې له گاڑی نه کوشش سیٹ اپ وکړه خدایا پاکا دا کلاڑا نو کلاڑی سا اختی ما تم بیدا سے دری چائی سا معلومی قسم دے کنا چی تم ما رہنا چی تا صحیح دا کنا نو نو تو اس کینا نو مارا تا دونا پنشمنٹیم بدل کردی تا پا دومر ما سر ریایت وکی ما چی دا سر سمر ریایت کردی دے دا ما خو بیس فرینڈ دے زر تا با ما تا کا مرگی چی میں گاڑی گاڑا بتی دا وڑو کوالی منا نا تکا گاڑے بتی سکوٹر لری کی گاڑے با پری دی چی گاڑے دسی کا گاڑے گاڑے پری دی گاڑے پا آرام ملار دے غلار دے زد گاڑی خبری تا سن چی رہا بس ایشو تا گاڑے ملار دے پا آرام گاڑی نکوشا تا گاڑی نکوشا ڈبل ٹیک کوئی زرگا ہوا تسا وکا سانا بیس سیٹ اپس پر آتا کے او یار تا خیستا ڈانس ہوکا خمز بوت ساؤنڈ رہ دولا گوزستا ڈانس گورا مانا ڈانس خوبا دینا خیستا کی کرنا ماستا تاوالا کا پپندل اس لکمو کام ڈانس چیز اخپل سور کے بے کوما خاصه صحیح شو زدا صحیح شو صحیح شو ډانس مکو دا ور سیټ اپ د تاسو کرالي او تا کومه دې ته نه کوزي غم نه کدي ځان دې کوس کو پنا ماته څنګه سیټ اپس کې پنا استه د تو نه کومه دا کمره دا گاډه کو نه ده دومره اوچت گاډه ته نه ني خاصه صحیح شو پاسه پنا سیټ اپس وکړ 20 سیټ اپس وکړ ورګه دې سیټ نه واو باسه
سيتنا هو خير ده خد زاني وين باسي دا خو زما بلبل دی که نه جار، تا چېرته خفه کوم بلبله؟ زما د جګر زره، دا زما بلبل دی بلبل. باشا وصله له راولي قسم ته اوس ما ته پته ده، ما کور صحیح صحیح کینم که نه. ګوره څو ده ته وکم شل یو داسې نه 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 داسې نه تا خو سهارا نیولې ده، یو دوه دا څنګه سهارا ته ونیسم وښه ونیسم وښم یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته پوره کښېنه پوره کښېنه پوره کښېنم که نه دا ګورې نه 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 ته خو ته شي ګوټنې لګې لاندې دا شاته خدای نیکبخت دا ګوټنې چېرته راځي دې خولې ته مې راځي دا کښېناستل نه ډیګی مې نهشته دی دا سوټکي مې ډېر غټ شوي دي دلته راځي نه غول راباندې مه خوره نه ډبل ټیپ کوه زړګا تاسو ټول لس یولس دولس نه پوهېږم په زړګا په کمنټ دیارلس څوارلس پنځلس زر زر شپږ وای غلط دی ولس اتلس نولس زه وایم که په بل څه لګیا یم ځکه بیا الټه پورته چا به شل بس وعلیکم السلام ټولو ته سلام دی زرګا ډبل ټیپ کوئ تاسو ډبل ټیپ کوم مننه ټول اور بچای خبره اور زه به تا ته یوه خبره وکم یو منټ پرشمنټ دې وایه پرشمنټ ته کوم د دوو سړي کله ملګرتیا مه کوو څه مطلب زه نره یم نو نرو سره کښېنم پاسم ما نه که نه ته ښځه که نه د ښځو څه کښېنه پاسه نرانو څه مه کښېنه هغه چومبقان دي مطلب ښځو کښې چې کومې بهادرې جینکۍ دي هغوی سره کښېنم پاسه ما بس درته اوس سړی ملګرتیا مه کوو چې هغه ستا یوه ورځې ملا ته ودرېږي واپس ته نه وتښتي نور بس پوه یه شه زما ګوره سیده ساده خبرې زه ډېر ساده سړی یم خو د کاڼې کرښه لګوم زما په خبرو پسې بیا خلک ارمان کوي خبره وای زه کنځل نه کوم که نه شکیله زه کنځل نه کوم تا ته زه اوس خبره کوم ته ما ته دا ووایه ته دا اوسې نه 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 پوه نه شوې ملګرتیا اوس ته ما سره ملګرتیا کوې که نه لکه ته اوس همداسې لایف راځې که نه زه تا صدقه یم زه ستا ملګری نه یم کوم سړی چې ستا سره ملګرتیا کوي که ښځه وي که نر وي چې هغه ستا هر یو غم ته خان پټان یادې پټان پرېږده مړې پټان ټول پټانان زه تا ته اوس یو خبره کوم شکیله زما ستا خبره واورده که نه ته اوس زما خبره واوره زه تا ته ټول ډبل ټیپ کوئ ګوره ژوند کښې ژوند کښې ګایس 229 کسان ناست ډبل ټیپ کوئ په ژوند کښې که نه ژوند کښې زه تا ته اوس خبره ټیک ټاک کښې اته سوه کسان ناست دی ته زړګا یو هم ډبل ټیپ تا زما خبره واوره پرېږده که نه پرېږده که نه زما دا خبره واوره په دې ژوند کښې پوره لایف کښې صحیح شو ستا به چې دی مطلب کم خلک به ستا دپاره ښه نه وي هغه به د نورو دپاره ښه وي کم خلک ستا دپاره بد وي هغه به د نورو دپاره ښه وي اوس زما خبره ته وکړېده زما خبره ته وکړېده تا پوهېوم که نه زه ګوره زه تا ته سیده ساده خبره کوم یو منټ اوس زما واوره پاتې شو ګوره ستا چې چا سره لانجه ده که نه زما خبره اوهو ته زما خبره نه اورې شکیله زما خبره خو یو منټ واوره بیا ته ستا خبره واوره ما ستا واورېدل اوس پورې که نه اوس ته زما واوره ګوره که خان پټان دی که نه زه تاله مثال در کوم اگزامپل در کوم منله ما ته پته ته هغه نه یاد پټان پټان در ولا ما پټان راته مه یادو ته خپله خبره کو پټان ته ولې پټان پټان در ولا ورته وې پټان پټان در ولا و ته پټان مه لیو ته خپله خبره کو زه تاله مثال در کوم خان اس بیک ویلکم اینڈ تھینک یو تاله زه مثال در کوم رب دې لکې وکا
مثال مالا مرق د خلق شو نامه ما ته مالا ز خلق مشهورول پتھان نه غواړم چې از خپل د مشهور ساتم. اونلی پرسن هو از اولویز سٹینڈ بیهائنڈ می ان ایوری بیٹل آف مائی لائف ان د ہول ٹک ٹاک. خان پٹھان از د اونلی پرسن هو از سٹینڈنگ بیهائنڈ می, who is always always supported me, always give me the lead, always give me the light to go on the way. zata poyom was khan pathan ta sikasti kana shakila pade tiktok ke da khan pathan mak cham na pe zata ta misal dar ko misal dar ko misal dar ko ke misal ke da kana idi takar ma sa jab ni sakana yo minute mana sandal la kana sandal ini taqriban apte shavida che tale da push wali خپا تلی یار څنګه تلی تلی ده ما دې د جب بنې نامه په خولې نه دا خستې ما ته د خلکو نامه مې یادو خپل خبره را تکوه خلک ما ته مې یادو چې خلک یاد سي ما زما د نرانو سره سلام دعا ده صحیح شو چې کوم سړې نر دې زو سره کینم پاسم چې کوم ته شکل کته ګوره ته ما سره لګم او خبره کوله ما وتا سره گیم نه لګول یو خبره شو خبره خبره کوم کنه ما قنرانو لره لیک زتا ته تاته ما څول د اوس سړی د بغیرته سړی مرګرتیا مکاو بس ان شاء الله کنا په دې خبرې پسې یو منټ ما 16-17 سال په دې مسافرۍ کې وشو 17 سال زور کوټه بچی را غټ شوم په دې مسافرۍ کې په دې غریبۍ کې یو منټ زه تعالی یو نشان خې دا زما د خپې نشان دی نه دا د دې ځای نه کټ شوې په دې ځای لګېدلې ده دومره زور کوټه ګاډو ته راوتلی یم د ګاډي د هر یوې پرزې نه خبر یم زما ټول عمر نه دی یو منټ زما ټول عمر د خلکو څخه تیر شو د خلکو کې بیا مخلوق سمې عمر تیر شو د ټیک ټاک له زه اوس راغلی لکه خلک مطلب پنجابیان سندین بلوچین پښتانه په هر یو قام سره زما واسطه راغلی نو ما خپل ریزلت تا ته خودو چې کلم د اغه سړی سمرګرته ګوره ما نه خپل ته لیډر مرګری ما نه تلی زه په تا خبره څه پورې کې ماتا ته ما ته دا وایا لکه دا خبره ته ما ته نن ولې وکړل لکه نور کله ته ما ته سده سندې ویلي نو نور کله ته ما سره کله راغلی اغه فرست ټایم چې سره لم ته ما ته اوردو کې او زه ما خبره واره وا ما خبره واره خان پٹھان از ا پرسن ہوم آئی ریسپیکٹ آلویز دا ته مثال درکوم صحیح مثال درکوم زما خبر ته وکیدا ک خلکو سره اغه پټول ټیک ټاک کې ما سره پرچانه نه دی ورې دلی چې خان پٹھان چا سره روډ بیهیویئر یا چا سره بدتمیزی یا چا سره بد کړی دی ما همیشه ورې دلی خې کړی دی ار یو کا سمو یار خان خدای نه بخت ما سره خطاب دے پلا کو نو سنډے گے کړه درې خو یا ایپون نی وسته تاسو وکه وسته د لپټ میدان راغلم درې ایپون را لګلی خطاب نامه ده خطاب افغان ګاډی را لروغه روغ لا رای را لخص کړي خطاب افغان ما ته بار بار مکو چی د سکین دا د ټیپر کار ده ما ته وایا چې تلان چې ما ته خبر ما ته تا ما ته خبر او شکل ته ما ته خبر وکړه زما خبر وایو یو منټ خبر نه کده لا کو نو سنډینګ کړه خبر نه کده نه کوم یرا ته سما خبر ولې دا وری والکا سنډینګ کوي ته سما خبر ولې نه اوري سېنډینګ خبر ته تا نه کوم ته سما خبر ولې نه اوري تا ته زويم تا ما مثال در کوم ته اول ویل چې دیس از مثال ولا قول ولا قوه ما لا مثال ولا مثال نه جوړ لره کا ما لا سلا مثال راکې ده خدای نیک بخت څنګه جوړېم خیر سلام وعلیکم السلام څنګه چنده په خن تر ګوډه نه لسی دي زما غږ درځي چیرې تلوي ټیکاله دا پړاله ده کو نه د څه راځي چې لکه چاجي کې راځي څنګه په خن تر ګوټیا وې ټیک ټاک يم دړو کو امیلا وعلیکم السلام ټولو ته سلام دې زړګه ما ته کال وک کوم دته پرشمن دې پڅو دې شيږي ها غوښمه خورلې ده غوښمه شيږي سالورو ګیم زنه کوم دومره نازونه را باندې مکه غو د خدای نه بخت کوندلو میخه
زه درته سم او ته سم يم غوښه مې خوړلې ده که شنو مې خوشيږي زما په جبه نه پوهېږي يا سړيا. انسان واخه خو دې نه ده خوړلې. نه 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 بیا دې په سر جوړ تیل لګولي رانجم لګاوه عم خوړه هغه نه هغه صحیح نه ده نورې غوښې راکاږه. وعلیکم السلام. بند کړه ما بند کړم. څه شی ته زما یو دوه خبرې په دې دماغو کښې واچوه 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 راله سم پکښې دا خبرې راوټومبه شکیل ډېرو خلکو خبرې پکښې پراتې او په دغه ټرک کښې به دې سخراګیر کښې بیا به جاړې خو درته پاره ویم کېنه ګیم صحیح لګوه دا رب دي دا رب دي سعودیه رب څه شی سعودیه رب دلته دې څوک دې لاندې زغړن خان ته هم نه شي کتی دا په کلي کښې بدماشان دي تاته ما لس پېرې په خوله کښې ناسور را ښکاره کړه بې ډګه خبره کې صحیح خبرې کوه ډېرې کیسې مه کوه ته راځه نن صبر ګیم مې ولګو ورګه ورګه زه تا نه دا خبرې هېرومه انشاءالله ګیم پرې کړه یو خو در سره نېټ هم نشته پانچ کښې په څو دې پرېشمنټ دی پانچ کښې ټول ډبل ټایپ وکړه زړګا نه او 900 زر کسان ناست ست ټول مکمل ډبل ټایپ مکمل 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 نن د شکیل خیر نشته سعودي عرب صبر دا سعودي عرب دی سعودي عرب ښه ټیک ده شینوګیا ټول ډبل ټیپ وکړه چې زه دا ګیم وګټم پانچ کښې سم نه دي او شکیل رانه مخکې شو لږ غوندې ټول محنت وکړې تاسو ګوره ټول چې څومره ډبل ټیپ وکړې یو یو ګل هم راولې زه دنه قلم چې ستاسو ملا ته ګوره نه ودرېږي څوک نه ډبل تیسکه ډبل تیسکه ودرېږي احمد سنگ د اوس سړي ملګرتیا مه کوه چې هغه تاسو ته په زړه کښې په مخ کښې کانان وي زړه کښې د تنور ته لارې لکه دا جینۍ ته ما سره غلې زه اوس وایم چې یاره دا جینۍ زه وینم زه به دې ته داسې اوټه خبره ده زما په ټول ډبل ټیپ وکړې زما یې ټول پولو کښې واخلې ډبل ټیپ کوه څنګه ګایز زما د سردار از ګیم مې پسې ستړی ټوله ډبل ټیپ وکړئ ولې ستړی ولې د کندلو میخې تشه دې خوړلې دي څو پورې ډبل ټیپ هم تېز کړي دي که نه زه ګورو چې الله دې راله یو صحیح ګفټر راولي دا ګیم خو نه چلېږي که نه دا څه چل پې وشو ودرېدو پته نه لګي اور بچای والله خلک بوډاګان شي او داسې ښایسته شي سپینه مرۍ ده سپینه مرۍ صحیح خبرې کوه سپینه مرۍ ده دا ډوکومې ده داسې چجې مرۍ مې درته سپینظالمې پټاخۍ اوس پټاخۍ ځان ته اوس تا ته صفات کوم ته ما ته کنځلې پټاخۍ اوباسمګلونه ولې څلوېښت کلونه پرفیوم راولې درې څلور زر کوې پرفیوم راولېخو خندا ومونږ ته دې خو زما په سر کښې ناست